د حکومت کمیټه لخوا د آرمی چیف ملازمت مودې په حواله آرمی اکټ کې ترمیم لپاره د پیپلز پارټي وفد سره ملاقات د حکومتي کمیټه غړي د متوقع قانون سازۍ په معاملہ خبرو لپاره زرداری هاوس ته راغلي پیپلز پارټي به په دې معاملہ نورې پارټیانې هم په اعتماد کې اخلي چې څومره دا قانون سازی ضروری ده دومره د جمهوري عمل پاسداری هم اهمه ده د پیپلز پارټي چیرمن بلاول بھٹو وینا وایي ځینې سیاسي جماعتونه د قانون سازۍ ټول قواعد ضوابط یو غاړې ته ښودل غواړي د آرمی چیف ملازمت موده کې توسیع په حواله د حکومت یو مشکل آسان د اپوزیشن لوی پارټۍ نون لیگ لخوا د آرمی چیف د ملازمت مودې په حواله د حکومت ته د غیر مشروط حمایت کول یو کیندهانی حکومت د آرمی چیف ملازمت مودې په حواله د ترمیم لپاره د نون لیگ نه د حمایت کولو غوښتنه کړې وه اکټ کې په متوقع ترمیم غور لپاره د پی ٹی آئی پارلیمانی پارټۍ اجلاس سبا لس بجې طلب اجلاس کې د پارلیمانی پارټۍ ټولو غړو ته د حاضری یقین کولو ہدایت شوی اجلاس کې به د آرمی اکټ ترمیمی بل کال 2006 په حواله حکمت عملی جوړولی شي حکومت لخوا سبا اکټ په پارلیمنٹ کې د پیش کولو هم امکان د آرمی چیف ملازمت موده کې توسیع په معاملہ د حکومت لخوا سپریم کورٹ ته د حکم امتناع درخواست د نظر ثانی فیصله راتلو پورې د 23 نومبر په حکم عمل درآمد ودرول شي حکومتي درخواست کې موقف د ابوظہبی ولی عہد او اماراتی فوج سپریم کمانډر د وفد سره د پاکستان یو ورځنی دوره په نور خان ایئر بیس د وزیر اعظم عمران خان درون میلمه هرکلی کړی او په خپله ګاډي چلولو سره وزیر اعظم هاوس ته بوتلی د دواړو مشرانو تر منځه ملاقات کې په علاقایي امن او دواړه خیزه تعلقاتو د خیالونو بدلون شوی د ابوظہبی ولی عہد دوره مکمل کولو نه پس خپل وطن ته واپس پاکستان په بدلی دو دی خطه کې د پاکستان پوزیشن مستحکم کیږي د ابوظہبی د ولی عہد پاکستان دوره د عمران خان په شفاف قیادت د اعتماد اظهار دی دنیا د عمران خان صاف شفاف قیادت تسلیمی د اطلاعاتو لپاره د وزیر اعظم مشیر ډاکټر فردوس عاشق امان وینا وایي موجوده حکومت سره د خپلو بچو نه بلکې د قوم فکر دی حکومت به غریب طبقې ته خپل حق ورکوي کال 2013 کې په حکومت د 1.5 ٹریلین قرضو بوجو د حکومت لومبی کال د قرضونو په سود ادا کولو کې تیر شو موږ ملک د ګران وخت نه ویستلو سره ترقی پلان لګولی د وزیر اعظم عمران خان د سوریتا خطاب وایي د نیب آرڈیننس کې ترمیم حکومت لپاره ګرانه فیصله وه د نیب له رویرې د بیوروکریټس فیصلو کې تیزی نه راتله اپوزیشن د ترامیم لوستلو نه وړاندې شور جوړ کړی وفاقی حکومت لخوا د یوټیلیټی سٹورز کارپوریشن په ذریعہ غریب الستا د رعایت ورکولو لپاره شپږ ارب روپۍ جاری په چینی دالونو اوړو غوړو وریجو په عام الستا سبسیډي ورکولی شي وفاقی حکومت لخوا 15 ارب روپۍ د امروزه استعمال په سیزونو او 1 ارب روپۍ د ماهانه سبسیډي په مد کې جاری د جج ویډیو سکینڈل معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ د ایف آئی اے مشر واجد زیادہ توہین عدالت نوٹس د اسلام آباد چیف جسٹس اطہر من اللہ د نون لیگ وکیل بیرسٹر جہانگیر د توہین عدالت پر درخواست سماعت کرے په هر تفتیشی افسر لازم دی چې منصفانہ شفاف طریقے او غیر ضروری حراسہ کولو نه بغیر تحقیقات وکړي د عدالت ریمارکس د پنجاب په خوانی وزیر قانون او د نون لیگ قومی اسمبلی غړي رانا ثناءاللہ نیب ته پیش نیب د آمدن نه زیاتو اساسو کیس کې رانا ثناءاللہ طلب کړو رانا ثناءاللہ وایي نیب د آمدن او اساسو په حواله تپوسونه کړي او هغه ته د سوالونو پروفارما هم ورکړي د نیب آرڈیننس په حواله د اپوزیشن اعتراض دی چې د آرڈیننس د بل په شکل کې راوړل پکارو نون لیگ د آرمی اکٹ کے ترمیم د غیر مشروط حمایت فیصله کړي زما د جیل او رہائی خبری روانی دی
بیا هم جیل تتلو لپاره تیاریم د نون لی خړی رانسنا الله میډیا سره خبره وای د حکومت مقصد سیاسي انتقام او مخالفین جیلونو کې بندول دي د منشیاتو کیس کې د بے نقابه کېدو نه پس د نیب او نیازی ګډ جوړ په حرکت کې راغلی اوس خو له د منشیاتو کې سیاحي هم نه ده اوچه شوې د نون لیگ ترجمانې مریم اورنګزیب لخوا درانه ثناءالا ته د نیب د نوټس مذمت وایي چې کله د سیاسي مخالفینو خلاف هیڅ ثبوت ملاو نه شي نو نیب او نیازی ګډ جوړ د اساسو تحقیقات کولو هتکنډه استعمال کول شروع کړي ما دا درې زره دوه سوه ارب روپو د بجټ نگرانی کړې نیب ته چیلنج ورکوم چې زما خلاف دی د یو پیسې کرپشن ثابت کړي د نون لیگ گرفتار غړي احسن اقبال لخوا نیب ته چیلنج وایي د هوا رخ بدلېدو نه وړاندې د نیب قانون بدل کړی شوی کال دوه زره شلم د الیکشن کال دی کام تبا د نالایقو نه نجات ترلاسه کیږي که تحریک انصاف په خپلو وعدو عمل درآمد ونه کړو نو ایم کی ایم به خپلو فیصلو کولو کې آزاد وي ایم کی ایم د بلاول بھٹو په پیشکش هم غور کولی شي د کراچۍ میئر او ایم کی ایم رہنما وسیم اختر میډیا سره خبرې وایي وفاقي حکومت د شپاړس میاشت نه صرف یقین دہانیانې راکوي په عملي توګه هیڅ ګام نه دی پورته کړی پی آئی سی حمله کیس لاہور تر هغره مخنیوی عدالت لخوا د وزیر اعظم عمران خان خوری په شمول د نورو نه وکیلانو بوري ضمانتونو کې د شپږم جنوري پورې توسي دین وړاندې عدالت ته په لیټ پیش کېدو د حسان نیازی د ضمانت درخواست مسترد کړی شوی و کندیل بلوچ قتل مقدمه سعودي انټرپول د کندیل بلوچ قتل کې ککړ ملزم پاکستان ته حواله کړې ماډل ګرل کندیل بلوچ کال 2014 کې د جولای په 15مه نیټه وژل شوې وه د مقدمې یو سل 250 سماعتونه شوې دا کیس د کال 2014 اوولسمې جولای نه د تیر کال 26 ستمبر پورې جاری و سندھ کې د ګیس بحران ډیر سیوا شوی کومه صوبه چې 80% ګیس پیدا کوي هغه هم د خپلو وسایلو نه محرومه کولی شي سندھ ته ضرورت نه 80% کم ګیس ورکړی کیږي د سندھ حکومت ترجمان مرتضی وهاب وینا وایي د تحریک انصاف حکومت د صنعتونو لار بنده کړې د 15 میاشتو تیرېدو باوجود دولس معاشي حالات خراب دي سلیکټډ حکومت د دولس د صبر نور امتحان نه اخلي د نوی کال په آغاز د پی آئی اے او ایئر بلو په شمول نجی الائنس د مرګ دننه د پروازونو په کرایانو کې اضافه د مسافرو لپاره د مرګ دننه فضایي سفر کول ګران شوي د پی آئی اے په شمول نجی الائنس د 15 نه 8500 پورې کرایه وصول کوي د ذریعو وینا نیپرا لخوا د یو یونټ بجلی په قیمت کې د 1.55 روپۍ اضافه نوټیفیکیشن جاری حکومت د اکتوبر میاشت لپاره د بجلی په نرخ کې اضافه کړې اضافي رقم به راتلونکې میاشت کې د صارفینو نه وصول کولی شي د اضافه سره به په صارفینو د 14.5 کروڑ روپۍ اضافي بوج پرې وځي په موټر ویز او های ویز د جرمانو او نوي ټیکسونو کې د اضافه خلاف د ترانسپورټرانو لخوا د نن نه د هړتال اعلان ګوز ټرانسپورټرانو ټرکونه او مزدې ودرولې دي او کار تر راتګ یې بند کړی دی اضافه جرمانه او د نوي ټیکسونو فیصله دې واپس واغستل شي د ټرانسپورټرانو وینا ایکسیڈنٹس کی ریشو کو اگر آپ نے 50% کم کرنا ہے تو جو قانون توڑتے ہیں جو اوور سپیڈنگ کرتے ہیں ان کی جرمانے جو ہے اس کو آپ بڑھا دے تو اس کے اوپر دنیا کے اندر جو پریکٹس رہی ہے اس کی 50% ایکسیڈنٹ اس سے کم ہو جاتے ہیں د حادثو شرح کمول لپاره جرمانو کې اضافه راوسته شوې ده د ترانسپورټرانو احتجاج نه پس جرمانو کې د اضافه فیصله پارزی توګه ودرولې شوې ده وفاقی وزیر مراد سعید کامی اسمبلی ته خطاب
to bring the attention of the world to what is happening in Indian-occupied Jammu and Kashmir. So this is not something that is over. This is going to be a sustained diplomatic campaign. And we will put forward the case of the people of Jammu and Kashmir. پاکستان بد افغان مفاهمتی عمل حمایت جاری ساتي افغانستان کې د امنیت قیام د پاکستان په ګټه کې دی د خارج دفتر ترجمان عائشہ فاروقی هفتوار بریفنګ وای مقبوضه کشمیر ته د نړۍ پام راګرځولو سلسله په مختلفو فورمز جاری ساتو پاکستان لخوا د بھارت نوی آرمی چیف د وخت نه وړاندې حملو کولو بیان مسترد د خارج دفتر ترجمان وای پاکستان د آزاد کشمیر دننه د څه قسمه زورګیری جواب ورکولو صلاحیت لري او بالا کوټ کې د بھارتی جاریت جواب تر دې دمه ټولو تیار دی راتلن کی ہفتہ دا خیبر پختونخوا صوبائی کابینہ کے توسیع او رد و بدل فیصلہ شوے کابینہ کے بعد قبائلی ضلعوں تہم نمائندگی ورکولے شی دا وزیر اعلیٰ سر اختیار دے جگہ محکموں کے بدلونوں کی دا خیبر پختونخوا اطلاعات وزیر شوکت یوسفزئی پہ خبر پریس کلب کے میڈیا سرا خبریں پائی دا بلین ٹری سونامی منصوبے تحقیقات کنیب گئی او کو ایف آئی اے دوی ورتا ہرکلی گئی د سخت یخنۍ او صوبائی حکومت ښکارا احکاماتو باوجود شانګلا کې نن هم ځینې نجی سکولونه کھلاو د تعلیم محکمې لخوا جاری نوټیفیکیشن په خلاف فرض انتظامیه خاموشه زی ولس وایي چې د خپلو فیسونو لپاره د سکولونو انتظامیه د ماشومانو صحت سره لوبې کوي سکولونو کې د هیټر سهولت هم نشته سوابے کے دکامی سملہ سپیکر اسد کیسر کلینا یو کلومیٹر پر فاصلہ ٹوڑیر کلی کے عبو دا نکاسے او صفائی خراب صورتحال دا معاشمانو دا گندو بنالو تا پریوتل معمول جوڑ شوی سیمکی دا مختلف و بیمارو خوری دو اندیخنا زیولہ سخت و مشکلات سرمغ دا حکومتنا نوٹا سغستو متانبا د پېښور ضلع انتظامیه لخوا د ټاون 3 انتظامیه سره په شریکه پار باب روډ تجاوزاتو خلاف اپریشن انتظامیه د درنې مشینرۍ په ذریعه یو نیم سلونه زیات غیر قانوني ودانۍ غورځولې د پېښور انجینیرینګ یونیورسټۍ ملازمینو لخوا د تنخواګانو او نورو مطالبو نه منلو په ضد د شپږمې جنورۍ نه د روزانه په بنیاد د دوه ګنټې قلم چوړ هړتال اعلان پای تر سوچ مطالبه نوی منل شوه دغه احتجاج با جاری وی بره دیر کې د نوی کار لومبه برفباری د کومراټ او شهرې درا لوباری ټاپ د واوري سپین سادر غوسته واوري وری دو سره د سیمې خپلا یو پدوا شوه شهري علاقو کې د باران سلسله هم شروع شوه باران او واوري وری دو سره کې یو خاصی مخکل شوه نو بل خوا دولس مشکلاتو کې هم اضافه د لاهور موچی گیٹ سیمه کې د چمړې په ګودام کې د اور لګېدو پیښه سلور کسان مړو وو ویش چوبل مړو شوي کسانو کې عبدالمالک عبدالودود فیروز خان او داد خدا شامل دي ګودام کې ناڅاپي اور لګېدلې چې پلک سات کې ټول ګودام په خپل ولکه کې اغسته د ریسکیو چارواکو وینا بھارتی قابض فوج د مقبوضہ کشمیر پخوانے وزیر اعلی محبوبہ مفتی لور التجا مفتی د خپل کور نه گرفتار کړي بھارتی میڈیا و التجا مفتی په خپل کور کې پریس کانفرنس کولو هم دغه محال بھارتی فوج د غوی کور محاصره کې اغستو سره التجا مفتی گرفتار کړي مقبوضہ وعده کې بھارتی ظلمونو سلسله روانه مقبوضہ کشمیر کې د بھارتی فوجونو محاصره په پنځمه میاشت کې داخله د دفاع یو سلسل اور سلویخ نفاس سره ولست بنیادی حقونو نا محرومه د مقبوض آواده را جوڑی سیما که د حمله دوران دو فوجی اهلکار وجلی شوی گر تعداد که بیگونا کشمیری زوانان گرفتار نړیوالې او د بشری حقونو ادارې د بھارت پر ظلم خاموشه
تایوان کی فوجی ہیلیکاپٹر تباہ دا چیف آف جنرل سٹاف پشمولا تا کسان وجلے شوی فوجی ہیلیکاپٹر دا ایویشن سر رابطہ ختمی دو رستا ہنگامی لینڈنگ کڑیو دا تایوان دا دفاع وزارت وینا دا بھارت مختلف خارونو کے دا مسلم مخالف متنازر شہریت قانون خلاف مظاہرے جاری مظاہرے دوران گن تعداد کے مظاہر چیان جوبل دا مودی سرکار لخوا د خپل حق لپاره آواز پورته کوونکي ترهګر بللی شي طالب علمان د بدترین تشدد سره مخ د بھارت مسلمانان د خپل مستقبل لپاره پریشانه بھارت کې د سیاسي جماعتونو نه علاوه تاجرانو او کروندګرو هم د وو ورځني ملکیت هړتال اعلان کړی د ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی پر عراق تا فضائی حملے پر سخت ٹکو کے مذمت کچرے پر ایران جنگ مسلط کرے شو نو تہران دا ہر قسم خطرے سخت جواب ورکول تا تیار دے د ایران سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی پر سرکاری ٹی وی خطاب دا بنگلہ دیش کرکٹ ٹیم ہیڈ کوچ ریسل ڈومینگو دا پاکستان دورے لپارا تیار خدا حکومت دا اجازے پہ انتظار دا ٹیم مینجمنٹ زنی چارواکی دا پاکستان دورہ کے دلچسپی نہ لری ہماتا پاکستان تتلو کے حص مسئلہ نشتا جنوبی افریقے سے تعلق لرون کی دا بنگلہ دیش کرکٹ ٹیم ہیڈ کوچ بنا کہ منگا ڈیر پسخت دا گیم شروع کرے تھے اب ان شاء اللہ چلے گی با انٹرنیشنل مخکم راغلی دی بیام راغلی دی جاپان نم راغلی دی کوریا نم راغلے اس ہم زمون دے ٹیم کے منگ سر یو کوچ تھے کوریا نہ راغلے دے اور پاکستان انٹرنیشنل پلیران ہم اور سر راغلے منگا ڈیر کھلی ٹیکنیک راغلے کلو نہ والا راضی فری کوچنگ ہوتا کو پری سب کوئی پیس مس فنش کرے اور خپل گیم دبا اور آرمی لا پاکستان وابڈیلا علم ورکو بیا انٹرنیشنل لیول تاو کی پی کے ٹیم ہم دلتا نا دا جاپان بیس بال ٹیم کوچ دا سواب یار حسین بیس بال اکیڈمی دورا دا پاکستان فیڈریشن بیس بال ایگزیکٹو ڈائریکٹر حسیب محمد دا جاپانی کوچ پاکیڈمی کے دا بیس بال میچ ہم قتل ہے اغوائی چو پاکستان کے دا بیس بال دیر زیاد ٹیلنٹ موجود دے خود دا ٹریننگ ورک بولو ضرورت ہے چکلہم جمعی خپل زور تاو رسی نو دا مالٹے خوند پوخشی او بیا دا مرد دا مالٹا ٹولا نڑے کے دا پاکستان یو زانگڑے شناخت لری دا کاتلنگ غازی بابا پلائی سیما مالٹا نہ صرف خوگا دا بلکہ دا مالٹا دا ڈالائی پتو گا خلق دا مرد نا بہر ہو موڑی پا دیالا خصوصی ریپورٹ دا بولیٹن برخا فی الحال اگر پا وینٹیلیٹر باندی دا سا تکلیف تے ورتا خو پرون درا سی طبیعت کی لک شانتی د غره غلی د ریسپانس زی خوشوی دی گورنمنٹ نظام دا یو ریکویسٹ ته چې موږ سره فائنانشلی یو موږ سره امداد دیو شي زکه چې د 4-5 سالو شو 6 سالو شو تقریبا ما مور هارت پیشنٹ مطلب کار روزګار هم دومره نشته او د پښتو جبې مشهور سندرغاړي ماجبین کزل باج د سړ دورې لواجې 13 دریو روزونه د پیښور لیډی ریډینګ هسپتال کې داخله د لارش ترجمان عاصم خان وای د نوموړي حالت په خکې دوه ده د ماجبین زوی د علاج لپاره د حکومت نه د مرستې غوښتنه کړې